السلام علیکم حمید الله همدرد یم او تاسو مور نیو همدرد دی کتون ګرند سره په یو داسې هستۍ باندې خبرې کوم چې کوم هستۍ د سوشل میډیا سټار دی په تاسو ته د هغې تصویر هم ښکاري د دې په ژوند په باره کې تاسو ته خبرې اترې کوم یوسف جان لالا چې یوسف جان لالا څوک دی تاسو ته هغه انټروډکشن درته کوم یوسف جان لالا چې د خیبر پختونخوا چې اقتصادي حکمانځۍ سره تعلق ساتي په دغه وجه باندې یوسف جان حکمانځۍ باندې موږ ټول پیژنو کتونکو یوسف جان لالا په 12/12/1974 سن کې پیدا شوی دی په 400 منځۍ علاقه کې یوسف جان لالا خپل پرایمري تعلیم د خپل کلي د یو پرایمري سکول نه حاصل کړی دی مډ سکول تا چې کوم دی د پشاور سکول نمبر 3 نه مډل تعلیم کړی دی میٹرک یې د پرایویټ سکول نه کړی دی چې د ګواټۍ بازار سره یو سکول پرائیویټ سکول د هغې نه میٹرک کړی دی په مډل کې ټیچر د وجې نه هغه ناکام شوی دی فیل شوی دی ګریجویشن یې د ډگری کالج 400 اشنغر نه حاصل کړی دی یوسف جان لالا پلار چې کوم دی د وابدا ملازمت کولو جان لالا دوه وکالت تعلیمي درې کاله حاصل کړی دی بیا هغه نفس دوه کاله وکالت کړی دی دوه کاله وکالت نه بعد هغه وکالت پریښی دی په 2005 کې د خیبر ټی وی او ریډیو د پروګرام آغاز کړی دی هغه وخت نه پروګرامونه کول کتونکو خیبر ټی وی چې کوم دی بیا هغې ته آفر وکړو په طور هغه په هغه کې بیا اینکر ولګېدو د خیبر ټی وی اینکر شو یقیناً یوسف جان لالا چې کوم دی د ټولو پښتنو بلکې د ټول زبد سی ویم د ټول ملک آواز هغه رسۍ ټولې دنیا ته او د چا د څه ستونزې څه مسلې د مظلوم آواز هغه چوتی کتونکو یوسف جان لالا ډېر یو ناموړی شخصیت دی یوسف جان ډېر نیک او ایماندار شخصیت دی چې کوم په هر وخت کې په مظلوم د پر آواز چوت کړی